दावने बूटी वावरे ओ गुलू न में वतन दे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम इकबाल मोहसिन ये मोहताज गोरे लटुन बुनेर पगुमी नवालो नंद्रेम जुलाई दा रवान्यू कालाम था दा बुआई स्काउट्स पहला बंद पगुमी नवालो मुंद जिल्ले बुनेर ना द मुख्तलिफ स्कूलों ना तकरीबन पिंजा अतिया मशुमान और सारा द मुख्तलिफ स्कूलों ना तकरीबन स्वारलस उस्ताजान दा एक कैंप था रवान्यू अल्लाह देव की जिद मुंदा का सफर कुले भी खाइस्ते भी पलार लारा बांधे बजे साउसरा दाग सिंद्राने
یو بهترین شهري سړی جوړ شي دغه د پر 10 کوټان چې خوش اخلاق دغه د پر یو دلته د سوانټان چې کم ټریننګ حاصلې زیو ان شاء الله په معاشره کې په خپل کلی کې په خپل سکول کې به ان شاء الله د امپلیمنٹ کی او سمرا سوشل ورک چې کم دی سمرا فلاحي کارونه چې کم دی پای کې وبړ چڑھ کر ایشالي ینه تیروی خو جوندون ځان د پر هر سو جون هغه دی چې د بل خدمت کې تیر شي حکومت نو تیر زیات خوشاله شم ګوزرن خان سے تاسو ته دغه ساو ټیم دا کوم تاسو را جوړ کړی دی او دا ژوند د ضرورت هر قسم هغه سامانونه به تاسو ته هودي دي زه ویاړې کوم چې د بنیر دغه ټیم چې ان شاء الله دا په پښتو پوزیشن باندې دی خوشاله شم او ما شمالو تاسو ته راته ټول مله ګلالي او بریالي وته ډیر زیات مننه او زما عزت ما درا کولم ډیر زیات مننه د سکاوټینګ هو زمونږ دا کو کریکولر اکټیویټی دا هم نصابی سرگرمی دا او دا زمونږ په سکول کې باقاعده د دې په هر هفته کې یو کلاس دی هر یو کلاس یو ویریډي په هغه والا مونږ د دې د ټیچینګ کړي اوس د دې مبارک من ڈیر زبردست یار کوم زیار کوم فخر کوم ویڈیو نور ویڈیوز برتا سوال ان شاء اللہ بس بند اوکے بند کر کے نا یار تر سبا پورے دلوئے اللہ پامان.